زما نوم نعمت الله دی. د افغانستان پورې تعلق لرو او په دې بوټ بازار کې زمونږ هوټل دی او موږ سره یو دوه درې ټیمې دي چې رننګ ټیمې دي. هغې کې یو قابلي ده، موږ ورته ازبکي پلاو وایي، تاسو ورته قابلي وایي. او بل موږ سره افغاني سیخ تیکه ده او دریم موږ سره منتو دی. مخکې خو افغانیان زیات راتلل، خو اوس پې پاکستانیان ډوډ هم راواوښتل، هغې هم اوس راځي کم که نه، خو لکه زیاتر اکثریت کې د خوراک چې د افغانیانو پورې چون تعلق و. اوس افغانیان لږ کم شو نو خوراک لږ زموږ کاروبار لږ باندې اثر غورځېدلی جي. چې افغانان دلته موږ یو سهار دیګ لګو، یو به ماښام لګولو. همداسې تیکه ده چې تیکه به موږ سهار ولګوله نو ماښام به دوباره لګوله. اوس چې سهار ولګو ماښام ته کار کوي، بس هغه یو ایټم زموږ د برابر یو. منتو هم همداسې دی، منتو خو زموږ داسې دی چې رنن پخېږي او رنن استعمالېږي، هغې کې ساتنه نه وي. دا د افغانستان خوراک چې دا خو د صدیانو نه پخواني خوراک دی. لکه دې ته پخوا به خلکو ویل چې دا قطغان خوراک، لکه دا د ترکمنو نه دا وریجې او دا سیخان او دا کباب دا د هغوی پخوا نه دغه شوی دی. یو د افغانانو او بل د ترکي خلک. نو د دوی خوراکونه چې دي دا ډېر مزېدار دی. افغانانو او د پېښور خلک دا خو داسې وو، پخوا به زموږ مشرانو ویلې چې یو بدن او دوه زړونه. دا خو یوازې د خوراک نه دی، د نور مسلې دي، نور مسلې دي، دلته رشتې شوي دي، یو شی بل شی. دا خو یو ثقافت دی، لکه جامه یو دی، پښتو یو دی، ژبه یو دی، کلتور یو دی، مړی ژوندی بل دی. دا هر یو شی باندې به اثر غورځېږي، یوازې د خوراک مسله نه ده. دې کې خلکو دلته 40 50 سال تېر کړي. داسې خلک دي چې افغانستان یې بالکل لیدلی نه دی. هغوی چې اوس دې ځای نه ځي نو ډېر په مشکله باندې ځي. لکه چې یو سړی ته په زوره نیسي او راکاږي او لیږي ته چې خلکو زړونه نه کېږي. همداسې د پښتونخوا خلکو چې کوم زموږ دلته کوم ورونه دي د هغوی هم زړه نه کېږي چې دا خلک لاړ شي که نه. نو دا خو یو اثر خو به خامخا غورځېږي، ځکه چې دا ذایقه پېښوریان نه شي کولی. ازبکي پلاو زموږ د پلاو خاصیت دا ده چې موږ په دې کې هیڅ قسم مساله نه استعمالو. دا خاص پیور د افغانستان کې چې کوم تیارېږي کنجد غوړي هلته استعمالېږي، خو په پاکستان کې داسې اکثر ځایونه دي چې په هغه ځای کې کنجد غوړي نه استعمالېږي. نو موږ فلحال د هغه کنجد غوړو په ځای فوجي تیل استعمالو چې هغې سره هم ذایقه او کوالټي ډېر ښه راځي. نو دا موږ دې ته پهله د غوښه د نری غوښه موږ راوړو، هغه ورته صفا کوو، بیا د هغه نه بعد لږ هډوکي او دغه ترې بیلو، نو هغې له یخني وباسو بخار کې یا دې کې. د هغې نه بعد بیا موږ دې ته ګازرې ورچوو، کشمش ورچوو، چاول ورچوو، غوښه وي ورسره. نو بیا هغې له موږ اوبه ورچوو په خپله اندازه باندې. لکه چاول اوس 1 نمبر چاول، 2 نمبر چاول، د چاولو خپل خاصیت دی، اوبه څانه اسکي. نو موږ خپله فلحال 1 نمبر چاول استعمالو چې هغه پاکستان کې پیور کوالټي هم دا یو ده. نو هغې ته موږ په خپله اندازه اوبه ور واچوو، بیا هغې کې چې لکه اندازه چې د هغې کومې خپلې اوبه دم لپاره هغه موږ پوره کړو ورته. بیا چې هغه موږ دم کړو تقریبا هغې له موږ 45 منټ دم ورکوو. 45 منټ بعد زموږ پلاو ریډي وي. د سیخ تیکه که دا کمال دی، دا یو خو ساده ذایقه دی. دې کې موږ اسخي غوښه راولو، اسخي واړه غوښه، او دا صفایي کوو دا پسته غوښه اخوا کړو او دا کتو کړو او دې ته پیاز اوبه اوږه ورکوو او نور والا مالګه. او دا مثال مازدیګر به جوړ کړو و سهار بیا موږ دا استعمالوو او ښه ذایقې ښه مزهدار او ښه سپېشله ذایقه راځي، ځکه خلک خوښوي.